مرد نشین. ভিডিও শুরু কেনা রা وای ګور شیر مر وای سال شیر دې سنو سنو یا نا دا داسې مر غې دو کنه چې دا مر غې دو کنه د دې ما غا بچی ښه کوي او دا داسې شاید چې دا بچی ښه کوي او دا وی ښه کوي او خپل بچی ته شاو دې ور کوي او دا ون ستا داسې وزر نه داسې ون سم علي په پازم سره داسې بل ان دا غا دا که دا وته سکه ډیر کام کسانو لیدلې کنه ډېر بچا نه وی لیدلې ابل وزاره دا سمندر ډبل وزاره دا سکه وسکو هانه خدا دا سه زندګ شاید چې کسې نه ابل وزاره وان او سه دا سه کې وش اگر دا وګورای دا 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 سه مرغې د چې دا ډېر کام کسانو تاسو کې لیدلې اگر چې تر وایو بس اسکو شیدی کروایا ستل بیا به ایمان خبره خطو تو بیا یس ویڈیو کی صحیح سفار سی چیدہ پیدایو خرٹائی تر اخلا چیدہ پلے ہوندے کڑپ ہو کی کڑپ پورے سار رسی تو وشیا نمیرا دے بٹھیرون دے پر اشکور جوڑ کنا اشکور اشکور امیرا سبی سبی روغ نمیرا ویچے دمرا تیز دے ترو نمیرا ویچے بٹھیر شاخ دے جرول لٹرائی کی دا شای ہوا تا دا بس او دا اس مجا از دو دے نو ازون رسا تشو او دا وقت سے استلانشی او دا بینو منا بروی دادا سو شاید دا فی الحال ڈائریکٹ چلا لاشی تلا تلا ستے فی الحال پر دا لاشا دام او فی دا وقت بس دا چھ کوم خلا لگئی او لوڑا شای لوڑا لڑال جیسا دو کو آزو